बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स। देना पस چې د نو بل نومیریکل دی 5 مولز اف ګلوکوز راکړي دي او هغه کې مالیکول معلومول دي. نو اوس دا د الټا طریقه ده. مونږ له راکړي دي نمبر اف مولز از اکول ټو 5 مول د ګلوکوز او وای پوینټ کوي نمبر اف مالیکولز پکې معلومول دي. صحیح شو. سولوشن کې موږ ولیکو as we know that د دې لپاره فارموله دا نمبر اف پارټیکلز از ایکوال ټو یا نمبر اف مالیکولز از ایکوال ټو نمبر اف مولز. دا فارموله موږ ډیسکس کړې ده 13 لیکچرو کې شته. تاسو وګورئ مول او یوګاډو نمبر کې موږ ویلو کیلکولیشن کې نمبر اف مولز ملټیپلایډ بای یوګاډروز نمبر. دا فارموله ده. یعنی کچره مونږ د تعداد معلومو چې په دې مولو کې څوره تعداد دی نو مول له یوګاډو نمبر کې ضرب ورکو. نو دې کې خو ویلیوز مونږ سره موجود دي ډایرکټ ولیکو چې پټینګ د ویلیوز از ایکوال ټو نمبر اف مولز. دا به پټ کو 5 مول چونکه دا نمبر دی نو دې سره یونټ لګولو ته حاجت نشته. نمبر سره خو یونټ نی ملټیپلایډ بای Avogadro number is 6.023 into 10 power 23. صحیح شو کنه. دا دواړه به موږ یو بل سره ضرب کو. نو دین راځي 5 3 ز 15 5 2 ز 10 نو 1 براشي 0 ز 0 نو 1 براشي 5 6 ز 30 او 1 2 3 درې درجه پس دې کې پوینټ لګاو او ملټیپلایډ بای 10 پاور 23. اوس په دا ساينټیفیک نوټیشن ته واړو دا پوینټ په یو درجه را دی خو کو نو 3.0115 ملټیپلایډ بای 10 پاور 24. نو دا ریزلټ شو نمبر اف مالیکول مون سره 3.0115 انټو 10 پاور 24 را لې. صحیح شو کنه. دینه پس ته بل نومیریکل کیلکولیټ د نمبر اف مالیکولز ان 6.5 مولز اف CH4. هم دغه نومیریکل طریقه را 6.5 مولز را کړی دي د CH4. نو مالیکول بدل دی مولز بدل دي طریقه به نه بدلیږي. طریقه به هم دغه ګوره د دې طریقه به هم موږ دغه شانو کو اخره کې موږ دله په 5 کې ضرب ور کړی دی. د دې نومیریکل د پاره به موږ په 6.5 کې ضرب ورکو. صحیح شو کنه. نو دا زه تاسو سره سکرین شاټ شیر کوم هغه کې وګورئ دغه طریقه ما کړی دا. بیا دې نه پس ته بل ډیټرمن د نمبر اف مالیکولز in 40.5 grams of HBr. ورته دې کوېسچن کې موږ سره راکړی 40.5 ګرام of HBr او دې کې موږ سره معلومول دي نمبر اف مالیکولز. اوس یاد ساتئ نمبر اف مالیکولز ډایرکټ د مولو نه په اسانه معلومیږي. نو دا موږ د مولو او د نمبر اف پارټیکلز والا فارموله کمباین کو په هغې به کېږي. هغه ته زه کوم ډېر اسانه ده خو دې نومیریکل کې موږ له سره کړي ګوره ماس ان ګرام یې راکړی. صحیح شوه. ماس ان ګرام موږ سره دی 40.5 ګرام. صحیح شوه. او ریکوایرډ دی نمبر اف مالیکولز پوینټ کول دي. نمبر اف مالیکولز د لپاره موږ نمبر اف مولز معلومول دي. په دوه طریقه دا کېږي. اول دا چې دا ماس ان ګرام موږ مولو ته واړو. صحیح ده که نه. مول فارموله شته که نه ماس ان ګرام ډیوایډ بای مولر ماس. هغې نه به موږ سره مولز راشي. هغه مولز به بیا د نمبر اف مولز او ملټیپلایډ بای یوګاډرو نمبر په طریقه باندې مالیکولو ته واړو. او بله طریقه دا هم ده چې موږ ته دا پته ده چې چونکې موږ دې سره څه معلومولي موږ ویلو چې as we know that موږ ولیکو as we know that نو چې څه پوینټ کولي د هغې فارموله به ولیکو. پوینټ کول څه دي نمبر اف مالیکولز. نو نمبر اف مالیکولز is equal to number of moles. اوس موږ په دې نومیریکل وکړو او ملټیپلایډ بای NA. دا فارموله ده که نه. خو دې کې موږ سره خو نمبر اف مولز نشته که نه. د نمبر اف مولز دپاره دې کې ماس ان ګرام را کړی دی. خو دا موږ ته پته ده چې نمبر اف مولز چې کوم نمبر اف مولز څه فارموله ده. نمبر اف مولز د ماس ان ګرام نه چې فارموله ده هغه د ماس ان ګرام. دا موږ سره اکویشن نمبر 1 ماس ان ګرام او ډیوایډډ بای مولر ماس. صحیح شو که نه. دا موږ سره فارموله شته. دا فارموله نمبر 2 شو. دا ویلیو په دې اکویشن کې پټ کړئ. نو نمبر اف مالیکولز ګوره نمبر اف مالیکولز is equal to دې کې به ولیکو پوټینګ دا رانه هیر شو putting the value
in equation number 1. equation number 1 کې دا ویلیو پټ کړئ، یعنی د نمبر اف مولز په ځای به دا ماس ان ګرام ولیکئ، نو دا به شي نمبر اف مالیکولز از اکول ټو ماس ان ګرام، ماس ان ګرام ډیوایډډ بای مولر ماس او ملټیپلایډ بای ان اے. صحیح شو کنه؟ دا اکویشن نمبر 3 شو. اوس په مونږه چونکه کمپیر وکړو ایوګاډرو نمبر خو مونږ ته معلوم دی، ماس ان ګرام کوېسچن کې شته خو مولر ماس نشته، نو اول به مولر ماس پوائنټ کو، مولر ماس اف ایچ بی آر هایدروجن اټامک ماس 1 دی انټو اټمونو تعداد هم 1 دی او پلس د بی آر اټامک ماس 80 دی او اټمونه 1 دی، نو دین راځي موږ سره 1 او 80 چې جمع کو نو 81 ګرام مول ماینس 1. صحیح شو؟ دا ویلیو به مونږه په اکویشن نمبر 3 کې ویلیوز اوس پټ کو. اوس په ولیکو پټینګ د ویلیوز ان اکویشن نمبر 3. ورا سو مونږ سره ماس ان ګرام، نو ماس ان ګرام کوېسچن کې وګورئ ورکړی 40.5 ګرام ډیوایډډ بای مولر ماس مونږ سره راغلی 81 ګرام مول ماینس 1 او ملټیپلایډ بای اوګاډرو نمبر ویلیو د 6.023 انټو 10 پاور 23. صحیح شوه؟ اوس په دې مونږه سالو کو نو ګرام سره ختم شو او دا 6.023 انټو 10 پاور 23 چې دا هم په یو مول کې که نه، نو دا ډیوایډډ بای مول مونږه لیکلی شو ځکه چې دا مول سره ختمول دي، دا ایوګاډرو نمبر په یو مول کې که نه، نو ګوره دې نه پس په مونږ سره راشي دا دواړه چې په دې ډیوایډ کې دې نه راځي 0.5، دا مول سره به ختم شي ځکه مول ماینس 1 دی او مول دی، او دې نه به راشي 0.5 او ملټیپلایډ بای 6.023 انټو 10 پاور 23. صحیح شو؟ اوس دا چې ضرب کوم دې نه راځي 1 2 3 4 3.0115 ملټیپلایډ بای 10 پاور 23، نو دا جواب شو. یو دا طریقه ده ما چې وکړه، او بله زه تاسو سره سکرین شاټ شیر کوم چې په هغې کې اول مونږه نمبر آف مولز معلوم کو، بیا نمبر آف مولز په دې فارموله کې پټ کو جواب راوباسو. صحیح شوه که نه؟ نو دا طریقه هم ده، هغه بله طریقه هم ده چې تاسو ته کم اسانه یې دواړه کولی شئ. صحیح ده؟ نو مونږ سره جواب رالی، دا به ریزلټ کې ولیکو 3.0115 انټو 10 پاور 23. Calculate the molar mass of a compound if 10 moles of that weigh 260 ګرام. مونږ سره یو کمپاوند دی او د هغې مولر ماس معلومول دي، مولز را کړي دي او ماس ان ګرام را کړی دی. دا ټول نومیریکل چې زه تاسو ته کوم دا ټول اضافي کوېسچنې دي، اوس چې کوم اوسانۍ بک دی هغې کې دا نشته. صحیح ده که نه؟ نو دا اضافي کوېسچنې دي، دا ښه په غور سره واورئ. ګیون کې را کړی دی ماس ان ګرام، ماس ان ګرام څومره دی؟ هغه دی 260 ګرام، او نمبر آف مولز په کوم را کړي دي؟ نمبر آف مولز ورکړي دي 10 مولز. صحیح شوه؟ او ریکوایرډ دی مولر ماس، په دې ځان پوه کوئ. مونږ به ولیکو چې سلوشن ایز وی نو دیټ یہ سیلوز بیس کوېسچن دي. نمبر آف مولز فارموله سوا نمبر آف مولز از اکول ټو mass in gram او divided by molar mass. دا موږ سره د نمبر آف مولو فارموله ده. صحیح شوه که نه؟ دا اکویشن نمبر 1 شو. دې له مونږه چونکې دې نه مونږه مولر ماس معلومو، مولر ماس پوائنټ کوو که نه، نو دې نه مونږه اوس اول به دې لاندې 1 ولګو، یا دې له مونږه کراس ملټیپلیکیشن وکړو، کراس. نو ګوره دا به شي ګوره مولر ماس په نمبر آف مول سره ضرب وخوري، مولر ماس multiplied by number of moles او is equal to mass in gram. دا د mass in gram والا فارموله ته نه جوړه شو. اوس پس چلو کو چونکه موږ خو مولر ماس پوائنټ کوو نو دواړه غاړه به ډیوایډینګ بوث ساید بای نمبر اف مولز، دا غاړه به په نمبر اف مولز ډیوایډ کو، نمبر اف مولز. صحیح شو که نه؟ او دا غاړه به په نمبر اف مولز ډیوایډ کو. دا ولې چې مونږه مولر ماس معلومو نو د سره چې کوم نمبر آف مولز دی دا به ترې ختمو، نو دا ملټیپلای کې دی، دا به ختمیږي داسې چې دواړو غاړو باندې ډیوایډ شي. نو ګوره دا نمبر آف مولز دواړه غاړه په دې ډیوایډ شي، دا به یو بل سره ختم شي.
او دغه شان دې غاړې ته خو نه ختمیږي، دې غاړې موږ سره پاتې شي مولر ماس is equal to mass in gram او divided by number of moles. دا equation number 2 شو. ولیکو چې putting the values in equation number 2 نو ګوره mass in gram هم شته او number of moles هم شته. نو molar mass is equal to mass in gram نو 260 gram question کې ورکړی دی کنه او divided by number of moles نو 10 mol نو 0 سره ختم شو نو دین راځي 26 gram per mol. دا موږ سره ریزلټ شو. دا به ریزلټ کې ولیکو. صحیح شو. تاسو سره چې کومې فارمولې دي چې کې سوره ویلیوګانې دي د ټولو باندې نومریکلز راتلی شي. نو دا پکې هغه نومریکل چې مولر ماس پکې پوینټ کولو. نو مولر ماس دا فارموله ده ماس ان ګرام ډیوایډ بای نمبر اف مولز. صحیح شو کنه. دینه پس تاسو بل نومریکل ته وګورئ. Calculate the number of molecules in 31.96 gram of oxygen atom. صحیح شو. دا ایکسترا نومریکلز دي. 31.96 gram of oxygen atoms راکړي دي او په دې کې معلومول دي the number of molecules. په دې کې موږ سره given data شو mass in gram of O atom. د O اټمونو یاد ساتئ. اټمونو 31.96 gram راکړي دي. صحیح شو کنه. او required دی number of molecules of oxygen. solution به موږ د دې څنګه کوو. د number of molecules څه فارموله هغه به ولیکو. as we know that number of molecules is equal to number of moles او multiplied by Avogadro's number. دینه مخکې په دې موږ یو نومریکل وکړو. صحیح شو کنه. اوس تاسو ته پته را چې نمبر اف مولز خو دې کې شته نه ډایرکټ. نو د نمبر اف مول لپاره چې کوم فارموله ده ماس ان ګرام ډیوایډ بای مولر ماس هغه به ورته ولیکو. number of moles is equal to mass in gram divided by molar mass. دا موږ سره equation number 2 شو. equation number 2 value equation number 1 کې ولګوي. نو number of molecules is equal to mass in gram divided by molar mass or multiplied by Avogadro's number. دا موږ سره equation number 3 شو. صحیح شو. اوس دې ځای کې به خیال ساتئ راکړی موږ له د اټمونو وزن دی او معلومول پکې مالیکولز دي. نو دا مولر ماس په موږ د اټمونو نه لګو. د اټمونو د اکسیجن مولر ماس چې دی نو هغه 16 ګرام دی او د مالیکول 32 ګرام دی. نو دې کې به موږ د مالیکول وزن ولګو ځکه چې موږ نمبر اف مالیکول معلومو. که نمبر اف اټم پکې معلومول نو بیا به موږ د اټامیک ماس لګو. صحیح شو کنه. نو پوټینګ د ویلیوز به ولیکو. putting the values او دا سنټنس سره لیکل شو چې چونکه موږ له خورا کړي اټمونه دي او غواړي رانه مالیکولز نو موږ به مولر ماس ته مالیکول لګو. صحیح ده. as we are given the mass of oxygen atom and we have to find the number of molecules so we will put the molar mass of molecule. the molecule molar mass په کې پټ کو. نو دې کې چې ویلیوز موږ پټ کو نو ګوره دې ځای ته تاسو ته کوم که دا ځای لږ د دلته به وکړو. نو number of molecules is equal to mass in gram سورو 31.96. صحیح شو کنه. divided by د اکسیجن چې کوم اوریجنل اټامیک ماس ته هغه پکې پټ کړئ ځکه پوینټونو کې دی راکړی دی موږ هم پوینټ هغه 15.99 دی. صحیح ده. د مالیکولر ماس په 2 کې به ضرب شي 2 9 19 او 2 5 10 11 2 1 2 او 3 نو دا 31.98 راځي. نو د مولر ماس چې کوم دی که 32 په لګوي هم صحیح ده او که 31.98 چونکه دا د پوینټس کې ورکړو
نو ما ځکه اوریجنل چې کوم دغه دی ماس ته هغه ولګو او ملټیپلایډ بای یو ګاډ رو نمبر نو 6.023 انټو 10 پاور 23 دا دې فارموله کې ګوره ماس ان ګرام خو سوال کې راکړو 31.96 او مولر ماس مونږ پوینټ کو هغه 31.98 دی نو دینا چې ویلیو سپوټ کې از ایکوال ټو نو دا په دې ډیوایډ کړئ نو دینه تقریبا 0.9 جواب راځي خو موږ راوند کو نو دا 1 مول ته راځي صحیح ده 1 مول او دا ګرامو او دا ګرام مول ماینس 1 او دا پر مول نو مول به مول سره ختم شي او ګرام به ګرام سره ختم شي نو جو 1 ضرب 6.023 انټو 10 پاور 23 نو دا چې 1 سره زره وخوري نو 6.023 انټو 10 پاور 23 به تیرا شي کنه نو هم اک د یو ګاډ رو نمبر ویلیو تیراله نو کدا تاسو وګورئ دا ویلیو مونږ راوند کو بس راوند کې دا 32 ګرام راځي نو 32 ګرام د O2 مالیکول 16 ملټیپلایډ بای 2 32 ګرام ته راځي کنه نو دا د O2 مالیکول وزن وکنو نو مونږ ویل چې مالیکولر ماس په ګرام کې واخلې ناغې ته مول وای کنه نو دا د اکسیجن مالیکول مول شو کنه او په یو مول کې یو ګاډ رو نمبر تعدادي کنه نو ګوره یو ګاډ رو نمبر جواب ته راوته کنه نو دا طریقه ده خو دې کې یاد ساتئ چې اټم درکړي او د مالیکول تعداد معلوم کړي نو ټوله طریقه به اکې صرف چې کله مولر ماس استعمالوي کنه نو دا به د مالیکول استعمال کوي اوس کدا مونږ ته ویلو چې نمبر اف اټمز پکې معلوم کوي په دې کې نو دک ټوله طریقه به کوله خو دې ځای به د مولر ماس په ځای به مونږ بیا د اکسیجن مالیکول ماس نه استعمالو د اټم ماس په استعمالو 15.9 یا 16 به استعمالو نو په دې پوه شوي کنه نو دا د چپټر نمبر فرست ټول نومیریکلز او ورسره ایکسترا نومیریکل امید لرم چې په دې به تاسو پوه شوي یئ که نه یئ پوه شوي یو نومیریکل دی او تاسو له نه راځي نو کامنټ کوئ انشاءالله زه به تاسو ته هغه حل کوم تر نیکسټ ویډیوز پورې د الله په امان